او یو ټل ترانه مې پټ راځي ټل دې ټل دې ټل والا دې بیا بیا دا ټل دې ټل والا ته پاتې دې چې دا چې شي یاد راکړې چې چې دا په کار کولی شي چې کومه په کوم څنګه باندې دې جاوید نے سرکار کئی جاوید جی بالکل دار پاکستان فخر رہے تھے ایشین برانڈ میں سلور میں تھے چین کے دیا تھا اور وہ مفتا دے اور دین کی ندی کی کیڑی بھی دا اور وہ مشہور دے پاپا کے تو غلط رکھو تو ماشاءاللہ مجھے وقت نہ لگا مفتا دے اگے کا مشاہدہ کا مطلب دیا اللہ رہے ہمیں اپنی پر لے رہا ہوں دا حمزہ دے دازم سرنیو پلیئر دے اور دنگ تولوڑے رخکلے پلیئر دے او ان شاء الله چې دی بیرل په میډل لا وي پلم کوله دی پلم کوله دی نو سره سمد دی خپل سمد او ماشاء الله ډیر مهنتی دی نن خو پټ ګټلې دی او سبب ان شاء الله پته لګی نن خو ته دا ته تو هغه نه کوم چې موبایل دی نه نو او بدرنګ باندې خپل د پاسا چې ها سنگ کا مسئلہ نہیں ہے